ما سره په سایډ باندې دا کوم ویډیو چې تاسو ته ښکاري دا بر ته زه پلی کوم دا به تاسو په خپله وګورئ. یو ظالم رور رو لګېدو او خپله خور یې چې دی نو قتل کړله او هغه قتل چې دی نو هغه هم څه ډېر عجیبه ډېر زیات انتهایي په ظلم یې قتل کړله. تاسو به موس وایئ چې یاره دا خور چې دی نو داسې څه ګناه کړې وه چې دغه ورور رو لګېدو او د خپله خور یې چې دی نو قتل کړه. نن سبا چې دی نو د یو یو موبایل په وجه باندې چې دی نو په زرګو خویندې چې دی نو هغه قتل شوې. د خدای خاطرو کې پښتنو خویندو چې دا خپل موبایل دا استعمال چې دی نو دا لږ ټیک کې چې دا یو پښتنه خور وه او د دې عمر چې دی نو هغه صرف او صرف 14 کاله وو. دا چې دی نو دا رو لګېده دې سره چې دی نو خپل موبایل وو او د دې یو ماشوم ورور چې د هغه ورور عمر یې تقریبا 10 یا 12 کاله وو. دا هغه خپل ورور ته چې دی نو دې جینۍ دغه موبایل ورکو او ورته وی چې ته به زمانه ویډیو کې او دغه جینۍ په دې خپله کمره کې رو لګېده او دې چې کوم حرکتونه وکړل نو د هغه حرکتونو هغه ټول ویډیو چې دی هغه دغه ورور چې دی نو هغه دې نه ریکارډ کړه. راځي دا ویډیو ورته زه پلی کوم نو ډیټیل سره بیا شریکوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پختن ورونو استا سرور ابراہیم جان یما ویڈیو میرا تپلیک تاسو او کتل پخپلا دغه پیسله او ز پتا سو فرګدم چې آیا تاسو د خپلو ماشومانو لوریانو ته موبایل ورکه او دا غینه پس بیا دا غینه داسې قسمه ویډیو غانی وایرل شي چې فاغه باندې بیا تاسو را لګي او دغه ماشومان جنکیان بیا کتلوي. نو دا غینه مخکې درته زویم چې په دې کې قصوروار زهاغه مور او پلار غنم قصوروار هاغه ورونه غنم کما چې دا وړو وړو خويند ته موبایل ورکي. کنن تاسو د خپل لور ته خپل خور ته موبایل نو ورکړي نن بس تاسو د خور چلینو داسې قسمه قدم نو چتو نو خپل خويند ته خپل لوريانو ته موبایل هم د خپل لاس ورکي او بیا چې دا غینه داسې قسمه غلطي وشي نو بیا تاسو راولګي او د خپل خويند د خپل بچیان چې دی نو دا بیا قتل کوي. نو زمونږ چې تاسو بچ دي نو دا یو پښتو کړي وي تاسو به یو غیرت کړي وي خو تاسو د غیرت نه مخکې د تاسو ته وایم چې تاسو مخکې دا د غیرت ولې نه کوي خپل خويند ته خپل بچیانو ته دا موبایل چې نه ورکوي نو کم از کم سباله بچ دي نو تاسو ته داسې قسمه معاملات مخې ته نه راځي. نو سمرم چې تاسو نه کېدی شي نو په دغه خبرو باندې چې دی نو غور وکړي او د خپل بچیانې د خپلې خویندې میندې چې دی نو دا بیا مه قتلوئ ځکه چې موبایل ورته د خپل لاسه ورکړي نو بیا کم از کم دا قتلوئ ما د هغې نه مخکې چې دی نو تاسو یو غزار په ځان وکړئ چې تاسو ولې د خپل لاسه دې ته دغه موبایل او دغه قسمه آزادي ورکوئ.